Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, welcome back. Nan zamanga topic de scientific notation, class 9 physics, chapter number 1, physical quantity and measurement. Ha da topic nan ma saluri su ki taqsim kade de pawani isa ki ba manga dawai chu why we study scientific notation. Mang scientific notation well study ko. Dwema isa chikam da, no dwema isa dara chi how to write a number in scientific notation. Yo number ba mang pa scientific notation ki sanga liku. Au dwema isa da, da iba so example of work. Khado video na baat ko bhi hum samaslawa au paso no point ban tas noi pushu ino for comments ki tas matra le gele shi bata so inshallah da kho barabar answer dar kam. No, dear student, Sanchita Sopanda, she is a physics student. For physics, ke manga the measurements are a deal go. As among the topic on the measurement of Baraki day. No, per measurement, ke karakara is among the dusi quantity sara wasitarazi, chaka quantity, in the high gutty quantity any, ya in the high small quantity. Also, the your big quantity manga measurement wagasto au aga measurement ready manga likal gadu naga dumra gat insati jodi ke dum gat numberi chiragi likal der jat grani ya dumra smali chiragi likal om grani ya small quantity likal om grani yo lar very very large quantity likal grani nur de do asanai da fara یو میتھڈ انٹروڈیوس کلا شو او میتھڈ ہے نمبر کا سو سائنٹیفک نوٹیشن یا پہ کتاب کو دا سٹینڈرڈ فارم ہوئی نو دا نو دے دو جے منگا سائنٹیفک نوٹیشن وایو ہا دا سائنٹیفک نوٹیشن دا یاد اولو طریقہ انتہائی آسان طریقہ دا گران کار نہ دے دا دا کیمسٹری اسٹوڈنٹ فارم دا دا یوزفل دے دا لیکچر اور دا فزکس اسٹوڈنٹان فارم یوزفل دے نور دا لوی انجینئرنگ اسٹوڈنٹان ہم دا لولی scientific notation no dear in the important topic de ab inshallah dear for asan language ke baat asa inshallah da present ko ha no scientific notation khod de da for manga study ko kana chi yo very very large number ya very very small number mang dear for asan tarika bani wali kale shu de da for manga scientific notation study ko a scientific notation manga yadav nur de da yadav ke na so bar sta na ke sawab sta na ke zamund de de to pos barana da khira ki na da qabar ke ki خو دا د یوشی د یادو د یوشی د یادول نو مخک مخک دا ضروری دا خبره دا سیس منګه ولی یادو د دې امپورټنس سره د دې اهمیت سره ها نو دا د اهمیت شو وسو یو نمبر با من په سینټیفیک نوټیشن کې لیکو څنګه د دې طریقه به صحیح نو د دې د سینټیفیک نوټیشن کې یو نمبر منګ لیکو نو منګ با اول ډیل کو د ډیسیمل فونټ سره چپا نمبر کے زمن سرا ڈیسیمل فائنڈ دے چرتا نمبر ڈیل کو دا ڈیسیمل فائنڈ سا پا دے نمبر کے بعد ڈیسیمل فائنڈ منگا شفٹ کو یا بے منگا دا رائٹ نا لیفٹ تا شفٹ کو او یا بے منگ دا لیفٹ نا رائٹ تا شفٹ کو صحیح دا خو دا با منگ پا کمپوزیشن بانے دو دا ڈیسیمل فائنڈ تو تا دے با سویٹیبل پوزیشن بانے دے کم یوی نو آغا دا اغید فار دا دے چې اول سایډ چې کله مونږ اخلو کنه نو د ډیسیمل فاینډ با سایډ له مونږ کم یو لیفت سایډ د ډیسیمل فاینډ به مونږ لیفت سایډ ته ګورو کم یو سایډ ته لیفت سایډ ته لیفت سایډ ته به د ډیسیمل فاینډ لیفت سایډ ته چې کومه انسا ده نو هغه انسا د زیرو نه ګریټر پکار ده greater than 0 او د 9 نه لیس پکار دا یا د 9 برابر پکار دا دا دو فونټس چې مونږ ته یادي څه خبره شو خبر دا ده چې د ډیسیمل فونټ لیف سایډ ته کوم انسا دا دغه انسا د 0 نه greater پکار دا او د 9 نه لیس یا د 9 برابر پکار دا یو دا شو که فار اگزامپل یو انسا ما دا ولیکل 3 0 0 0 0 0 وسکو د انسې ته مونږ وګورګنن په ډیسیمل فارم په انسا کې مونږ ته نظر باندې راځي
نو چې کله په یو نمبر کې ډیسیمل پوینټ نو نو د ډیسیمل پوینټ از سپوز ټو بی هیر ډیسیمل پوینټ بیا دلته وي دنسی په لاسټ کې بھائی اوس دا زمونږ نه تپوس کړی شوی دی چې دا انسان مونږ په ساینټیفک نوټیشن کې ولیکئ تاسو په پیپر کې بلپاره دا کوشچن راغلی دی چې رائټ ډس نمبر ان ساینټیفک نوټیشن نو مونږ به دې دوه فنډس ته به ګورو چې دا مونږ ته یاد دي اولنی فنډ دا دی چې د دې ډیسیمل پوینټ لیفټ سایډ ته چې کومه انسا ده نو هغه پکار ده د زیرو نه ګریټر نو دا خو د زیرو نه ګریټر ده خو که دویم ته مونږ وګورو نو د ناین نه لیس پکار ده او دا د ناین نه لیس نه ده نو مونږ به داسې کار کوو چې دا اشاریه به مونږ یو صحیح پوزیشن ته شفټ کوو د دې به صحیح پوزیشن کم یوي که دلته ته اوبه ولګیا نو دا صحیح پوزیشن نه دی ځکه دنه 300 جوړیږي دا هم صحیح پوزیشن نه دی دا هم صحیح پوزیشن دا 30 دی 30 از ګریټر دین 9 نو دا ډیسیمل پوینټ به مونږ شفټ کوو د دې ځینه به شفټ کوو دیزی تا ڈیسیمل فاؤنڈ ماں دلتا راوڑو ٹھیک شو اس ڈیسیمل فاؤنڈ منگا دلتا دا دا دلتا دا کے دا فٹ کو ہاں دا ڈیسیمل فاؤنڈ دلتا ماں والے راوڑ دا میں دے دفعہ راوڑ چی دا تھری چی کم دے کنو دا گریٹر دین زیرو دے او لیس دین نائن دے دا دے دو جی ماں دا ڈیسیمل فاؤنڈ تو دے ہوا راوڑ ہاں اس مسئلہ چل کو دویم سٹیپ کے داسې به کوو چې دا کم دا نان زیرو ډیجټ دی په دې نمبر کې نو هغه زما سره څه دی 3 دی دا به مونږ ولیکو ټیک ده سټیپ نمبر 1 سټیپ نمبر 2 به مونږ څه کوو مونږ به بیا د ملټیپلیکیشن سیمبل ولیکو بیا به دې نه باسه وکړو 10 به ولیکو او اوس د دې نه بعد به مونږ د 10 پاور لیکو چې ہاں د 10 پاور به مونږ څه لیکو د 10 پاور د 3 ولیکم 4 ولیکم 5 ولیکم د کم ځینې ماته کلو ملاویږي زه کم یو د 10 پاور ولیکم نو موږ داسې کار وکړو موږ به اوس دا انسی وشمارو چې موږ څو انسی اشاریه شفټ کړې ده نو 1 2 3 4 5 انسی ما اشاریه شفټ کړه نو زه به څونه اوس د 10 پاور به څه لیکم 5 به لیکم ٹھیک شو ہاں اوس دا د 10 پاور دا پازیټیو کېدای شي د 10 دا پاور دا نیگیټیو کېدای شي نو دا به پازیټیو کلی او دا به نیگیټیو کلی نو موږ به د اشاریه د شفټنګ ته ګورو چې اشاریه موږ د کم پوزیشن نه کم پوزیشن ته شفټ کړل نو که چېرې دا اشاریه موږ د رایټ نه کم طرف ته لیفټ طرف ته شفټ کړل نہ رائٹ نہ لیفٹ تھا نہ رٹین پاور بگ سے لکھو پازیٹیو بھائی لکھو لیکن صحیح چیز اس کے ان دا رائٹ سائڈ دے ان دا رائٹ نہ ماں اشاریہ شفٹ کا لیفٹ تھا نہ اس میں رٹین پاور منگ سے لکھو پازیٹیو بھائی لکھو پلس فائیو بھائی لکھو ہاں اس دا اسٹوڈنٹس پہ ذہن کے دا کنفیوژن اکثر چې آیا دا صفران موږ ټول ولیکو کو وی نه لیکو نو د صفران لیکلو ته هیڅ قسم ضرورت نشته کو دا موږ واپس سالو کو دا انسا او دا موږ جنرل نوټیشن ته واړو نو دینه واپس دا بار انسا راځي په دې من تاسو په خپل ټرای وکړئ کوم شي کوله کمنټ کې زمه ته بیا وکم ها اوس یو انسا بل لکه بدی فیشن کې ماته یو نمبر راکړه شوی دی دا داسې شو 0.000032 دا یو انسا ده چې فونټ 0000332 ویچ از ویری ویری سمال نمبر دا نمبر چې اوس موږ په ساینټیفک نوټیشن کې لیکو ٹھیک ده نو دا موږ څنګه لیکو موږ باید د اشاریه پوزیشن ته وګورو د اشاریه لیفټ سایډ ته چې کومه انسا ده دا زیرو ده اول دا اولنی فونټ موږ دغه ستای چې دا انسا چې کوم ده دا د زیرو نه ګریټر پکار ده نو اشاریه خو په ټیک پوزیشن باندې نه ده دا کنفرم شو اوس به اشاریه مونږه شفټ کوو هغه سوټیبل پوزیشن ته به شفټ کوو نو سوټیبل پوزیشن د دې کم یو دی د اشاریه دا را دی سوټیبل پوزیشن دی دا ولې دی د اشاریه نه لیفټ سایډ ته اوس کومه انسا ده 3 دی 3 از ګریټر دین 0 اینڈ 3 از لیس دین 9 ویچ از د موسټ سوټیبل پوزیشن آف د ډیسیمل پوینټ نو اشاریه خو دې سکي مولې اوس یو دلته یو کنفیوژن بل پیدا کیږي چې آیا زبوس دا 3 یوازې لیکم کو دا 2 به سه لیکم نو دا وره چې په یو نمبر کې زمون سره څومره نان زیرو ډیجټس کم ډیجټس نان زیرو ډیجټس اوبه موږ ټوټل لیکو په دې نمبر کې زمون سره نان زیرو ډیجټس دي یو 3 دی او یو 2 دی 3 او 2 نو 3 به ولیکو د دې سره موږ فونټ هم ولیکو او بیا به 2 ولیکو بیا متفاد ده چې د ملټیپلیکیشن سیمبل به ولیکو
बराबर 10 हो लिखो, उस बात 10 पावर लिखो। हाँ इशारे मासू मासू इन शिष्य अपना 1 2 3 4 5 पिंजे इन सीमा बे इशारे अशर अपना पदे में बोली कदे 1200 5 हो नदल तब मंगा प्लस 5 लिखू का ना ना बिल्कुल प्लस 5 नहीं लिखू जका चे दल तब मा इशारिया व शेप लना द लेफ्ट ना राइट था न चे कलम इशारिया द लेफ्ट ना राइट ता शिफ्ट का वाला न बेगा मंगा द 10 पावर से लिखू माइनस में लिखू न दाजा जो 10 के पावर माइनस 5 वो सो स्टूडेंट अक्सर दा कंफ्यूजन हो राजी करना चाहिए 10 के पावर 5 से मतलब दे 10 के पावर माइनस 5 सो दा दे मीनिंग दे 10 के पावर 5 हो दा जमन सारा यो डेर लार्ज नंबर रिप्रेजेंट कई दे मतलब दा दे करना चाहिए 10 मंग 100 जल जरब को 10 मंग 500 जल जरब को दे मतलब दा दे और दा दे बल 10 के पावर माइनस 5 असल के मीनिंग सारे 10 के पावर माइनस 5 हो दे मतलब दा दे चाहिए एक मंग तकसीम को पर 10 के पावर 5 बानी तो चे एक मंग रावालो पर 10 के पावर 5 बानी मंग तकसीम को दामंग देती हाई स्माल क्वांटिटी रखे या स्माल नंबर बारा के मंगला ठीक शो नो दैट्स व्हाई 10 के पावर 5 इज वेरी वेरी ग्रेटर देन 10 के पावर माइनस 5 हो द 10 के पावर 5 और द 10 के पावर माइनस 5 मीनिंग असल के दा दे हाँ दादा माइनस वाला मंग बोली करा उस यो बल इंसान मंगला रखा सपोज यो दास यो इंसान चे 3 2 5 2 0 0 0 वो फाइन तो नंबर के दिल्ता मत गे वे फाइन पर दीजी बने दे और वह नंबर मंग साइंटिफिक नोटेशन के लिखो नूंगा आया ब्यादा से दगा कहो दी पत्रिका बो दी पत्रिका मंग दा से कहो दा कन्वर्जन कहो ना डेसिमल फाइन तो मंग और जब कंपोजिशन बने दे दा पर दे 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 लेफ्ट साइड से 32 दे 32 इज ग्रेटर देन 9 دا کرائیٹیریا نه پورا کوي نو موږ به داسې کار وکړو چې دا اشاریه به زه یوه انسا شفټ کړم دې طرف ته څو انسې مې شفټ کړه یوه ها یوه انسا دې طرف ته شفټ شوه ټیک شو ها یوه انسا مې ولې شفټ کړه اوس دا 3 چې کوم دی نو 3 از ګریټر دین 0 اینڈ 3 از لیس دین 9 اوس په دې کې دا کم نان زیرو ډیجټ سیدا موږ 2 یو لیکو نو 3.2 آیا دا فانٹ میں مونگا بیام لکھو نا پا یو نمبر کی ڈیسیمل فانٹ مونگا یو زل لکھ لیشو ٹھیک دا نو دا فانٹ ہمارے طرف شفٹ کر لیا نو دا ٹو بہت سے لکھو ٹھیک شا اس با ملٹیپلائیڈ بائی 10 کے فاور اس با 10 پاور مونگا سکلی کچھ با دیز نمونگ شمارو 1 2 3 4 5 نا چی چو انسی تا اشاریہ شفٹ کر لیا اق بشماری مونگ سو انسی شفٹ کر یو انسا نو 10 کے پاور 1 ہمونگ تفاد دا چی 10 کے پاور 1 وافاس برابار در چا دا द 10 बराबर दे ठीक शो न दा दा से दा हम बदी तरीका बने शिफ्ट को साइंटिफिक नोटेशन के लिखू हाँ यो बल एग्जांपल वाख ले कवे फर्ज जमन सरा दा यो इंसान मंगला कर दा द किताब वाला मियो एग्जांपल वर कर दे दस यो एग्जांपल दे छे 3 8 4 4 0 0 और भैया 0 0 0 अल्टे मीटर लिख रहे या लेंथ दे ठीक शो दा जो उसमें साइंटिफिक नोटेशन के लिखूँ दा मंग संग लिखूँ दलता इशारिया दलता पर दीजी बाने दा तो इशारिया बस मंगा शिफ्ट को दे तरफ दा वो सो साजान शो न 3.844 मल्टीप्लाइड बाय 10 के पावर सो इन सेम शिफ्ट ला 1 2 3 4 पाँच छः सात आठ आते इनसे मंग इशारिया सकला शिफ्ट ला नो 10 के पावर 8 और पॉजिटिव बजे का लिखू जब मंग द लेफ्ट ना राइट ता शिफ्ट ला न दा जमन सारा शो साइंटिफिक नोटेशन और वीडियो वो सारा लाइक कई शेयर कई दे फ्रेंड्स चैनल सब्सक्राइब कई इंशाल्लाह ता सब दिन फायदा की।